اوګوره بچو اوګوره ورونو د خپل بچو د مستقبل لپاره د روان وخت د خپل کول والد لپاره تاسو هغه سړی له وټ ورکه کم کې چې د قوم جذبوي کم کې چې د قوم د خدمت جذبوي کم کې چې د قوم د مخکې کېدو جذبوي زمونږه رور ولاړ دی فرهاد رور ولاړ دی احمد شاه رور ولاړ دی بل فرهاد ولاړ دی زه تاسو ته دا ویم او په تیره تیره چې زمونږه غټو د پاره کم ولاړ دی هغه زمونږه اسف کمال خان ولاړ دی نو مهرباني وکړئ اوټ صرف او صرف ڈیوی لور کے چھ ٹول کمی دغو استاسو دا علاقے چھ کم مسائل وی انشاءاللہ انشاءاللہ کاسف کمال خان زمان دا تحصیل نازم شو نو انشاءاللہ استاسو ٹولی مسئلے با استاسو پا کسے پا دروازہ حل کی گی تاسو با چرتا دفترونو تنزے صرف با عبدالرحمن خان لیو چٹ را لے گے او دی باغا چٹ اسف کمال لور کئی او انشاءاللہ دامی دا اللہ تعالی نا او دامی ساسو سرا وعدہ دا او دا اللہ تعالی نا می دا امید دے چی اسف کمال خان با دا نازمی پسیت ناس دی او دا پخبل برا پاسی او ساسو دا نیست مسئلے با ام دے حل کئی زمارونو وقت ڈیرو شو ز یوزل بیا ساسو شیر محمد لالا خالد خان عبدالرحمن خان داغه د مرګرو ډیر زیات شکر گزار یو ستاسو ډیر شکر گزار یو چې تاسو راغله خو دا یو ستړی وکړه دا سلور پنځه غنټې تاسو انتظار وکړه په 19 دسمبر په 19 دسمبر سار وختي به پاسې بچرونو او زه به پولینګ سټیشن ته او خپل ووټونه به د ډیوې په حق کې پول کوي چې ستاسو دا نن کم ستړی وکړه دا نن کم محنت وشو چې دا هم په قرض زمونږه پکار راشي او زمونږه ټول مرګري زمونږه چې سونه پینلی ولاړې دي عبدالرحمن خان چې دلته کوم ودرولې دي چې دا کامیاب شي او تاسو لا ستاسو د دې ستړو او دغه سمر ملو شي دغه ملو شي چې دوی دلته څه کار کیږي چې هغه ستاسو پړونو کې څه خبرې دي ستاسو په کورونو کې څه خبرې دي ستاسو په نالو په روډونو کې چې کوم مسلې دي ستاسو د بجلی کومه مسله ده ستاسو د ګیس کومه مسله ده چې انشاءالله انشاءالله هغه مونږه او اسف کمال خان تاسو ته بر وخت وکړو نو ډیره مهرباني خاده وباد اوسې او دا داسې وعدو کې لاسوچت کې چې تاسو به مونږ لا اوټونه راکوي او 19 دسمبر په ډیوې لا اوټونه راکوي دا بل لاسم په سوچت کې اوسې اوپړه کوي ځانتا ځانته اوپړه کوي ڈیرا لا زندہ باد نہیں ستا زندہ باد